بسم الله الرحمن الرحیم. خاتمه د باب. موږ ویلو دی باب کې پنځه مباحث واخو تیر شو او یو خاتمه د نوسرت ته خاتمه بیان کړي. خاتمه کې راته دا بیانې چې کله حکم ظروف الماء کوم شي کې چې خلک اوبه اچي دغه حکم څه دی. نو مسله مقصدی بګی دا ده چې څرمن وی څرمن هغه ته د باغت ورکړل شي کاغه حقيقي د باغت یو که حکمي وي. بهر صورت دغه څرمن پاکيږي. تاسو لږ بر وګورئ اصل کې د څرمن پورې درې مسلې متعلق دي. یو دا چې څرمن پاکيږي څنګه بے پاکيږي کنه پاکيږي دلته دا چړلې دا په حقیقت کې د دې مسله نه ده. کتاب الصید مسله ده. کتاب الصید دا هدايه شوفه کې راځي به مخیره هدايه کې. دیمه مسله د څرمن لباس جوړول، کوټ جوړول، ټوپۍ جوړول، سپلۍ جوړول، جانماز ته جوړول او به پاغي منځ کول. دا د کتاب الصلات مسله ده. دا برازي او دریمه مسله څرمن پورې دا متعلق ده چې څرمن کې دی اوبه واچولې په اوبو باندې او داس کې غسل کې کولای شي کني شي. دغه مسله ده دې زیاده تاسو پوه شئ کنه. بهرحال اوس غوښ شي مسله دا سیده زمنګ د حنافو مسلک داري درې رائے به کې ذکر کیږي د امام مالک، د امام شافعي او زمنګ د حنافو. زمنګ د حنافو مسلک داري څرمن که د مرداري وي او که د حلال ماکول اللحم حیوان وي کاغه له د باغت ورکړلو د څرمن پاک شولا به کته لباس جوړه جانماز جوړه کتاب الصلات مسله دا غم ټیک ده او به کبه کې وبا چې او دست کې کتاب الطهارت مسله دا غم ټیک ده او پاکیږي هم کتاب الصید مسله دا نوم ټیک ده. تاسو پوه شئ. البته دو څرمنې به اعتبار کوم. یو د خنزیر څرمن دغه نجس العین دی هغه بیخینه پاکیږي او یو د انسان څرمن ده هغه دغه د کرامت په وجه باندې موږ دا وایو چې نه پاکي. هلته دا حکم نه دی. امام شافعي رحمه الله فرمایي، امام مالک رحمه الله فرمایي چې د مرداري څرمن نه پاکيږي. مردار حیوان چې دغه څرمن د باغت سره نه پاکيږي او دغه لپاره دلیل د حدیث ته نبی له سلام فرمایي لا تنتفعوا من الميتة بإحاب. د مرداري څرمن نه فایده نشي اخیستله. دا دغه دلیل دی. پوه شو پی. امام شافعي رحم الله دلیل دا دی چې خنزیر سره سپې چې د سپې دغه څرمن هم د باغت سره نه پاکيږي او قیاس کوي سپې په خنزیر باندې دی دلیل دی. خنزیر نجس العين دی، علت مشترکه. سپې هم نجس العين دی. حکم خنزیر څرمن نه پاکيږي نو د سپې غم نه پاکيږي. پوه شولې پی کنه. وګورئ تلکشن موږ د حناف رای، مالکیه اورای، شوافی اورای. د حنف اورای ما ذکر کړي و خو لا دلیل مې نو ویلې نا دلیل داغو د دوړو جواب هم جوړیږي. ګورای او کل احاب او دا مزین کې نه وای چې احاب چې دا کنه دا هغه څرمنې ته وای چې لا دباغت نه ورکړلې شوی، دباغت لا نه ورکړلې شوی او به احاب کدا د حلال حیوان وی غي تم وای او کدا حرام حیوان وی غي تم وای او به کلو خود بار د استغراق راځي کنه. هر څرمن هيات ساتي د کمی څرمن نه چی بعد د باغت فیدنه نشه خستله ناغه نه پاکيږي. هغه لکه د منګګوري څرمن او یا د وړو کې مار څرمن هغه په څه طریقه ته ممکن او ټیک ده خو فایده نه خستل کیږي به صحیح نه دی. نه به اعتراض چې کلو خود بار د استغراق راځي نه جوابدار دي ته نسبتي وي. د کوم شي څرمن چې پاکيږي او فایده ته غیستل دسی وای د کوم شي څرمن نه چې پیدا غیستل کیږي دغه څرمن لکه د باغت ورکه پاکیږي. دا معنا ده. تاسو پیږئ کنه. دا برون مشکات کې کتاب الشفا کې هم دا ویل او شفت فی کل شی انا بلو دلیل موږ ویل کله معنا دغه ده. بل مسله دا ده ولسه کما سم سلام زین ترا لو لکه چې بیت تاسو د سی وګڼئ کنه چې څرمن ته پاکه نور ته کی دي او بده باندې پاکيږي یا کیمیکل باندې پاکه کی د باغت ور کی یا په مالګه د باغت ور کی
دلته دا پاکوالی حکم خلاف القیاس دی دا بنا بر ضرورت دی لنډه دا سره او ضرورت تقدر بقدرها نو کوم نه چې پیدا خصل ممکن وي سره باقي تبعي کوم نه چې ممکن نه پیدا دا کوم لکه منګه ګوره ناغي کې به نه د صحیح لاندې لیکلي دي لا ما لا يحتمله فلا يطهر نباکیږي جلد حیت مار او د فاری وګوره او کله ها بن هر کچا سرمن هو به جمع ده لکه کتاب او کتب دو بیغه چې د باغت ورکړل شي فقط طهوره پاکيږي باقي د باغت تعریف را روان دي لکه انتظار وکړي یو خدای چې پاکيږي دا رقم دې مسله شوله کتاب وسویدم وجازت الصلاه فيه منظم بده کې جایز دی لباس ته جوړ کړي دی علیه د بر په منځ کې دا رقم دې مسله شوله د صلات والوضوء منه او د سم ته جایز دی مټکې دې جوړ کړي دا سرمن خلک جوړي کنه منګي غونته کې دم سیدا الا جلد الخنزير والادمي دا دوه مستثنا دي دا د دیو سرمنی د باغت سرم نه پاکيږي خنه حنا برابر دلیل زمنګ حنا برابر امام ترمذی روایت کړي او دایم ویلي دي حدیث حسن صحیح لقول علیه السلام ايما اهاب هرغه ک سرمن د بیغه چغه ته د باغت ورکړل شي ايما اهاب هرغه سرمن چې د باغت نه ورکړل شوی د بیغه او به د باغت ورکړل شي فقط طهور بس پاک شولا فقط طهر دوړ سیدی تاسو په شوري کسا سین کی کنا ايما اهاب مطلق ویله مطلق او المطلق يجري على اطلاقه ثم ماده ده 63 نمبر ماده ده نو دا حدیث د خپل اطلاق په وجه د امام مالک رحمه الله په خلاف دلیل شو ځکه هغه ویلو چې د مرداري سرمن نه پاکيږي موږ دلته خو مطلق ویل دا باقاعده یو بل حدیث د حضرت امام منی دی چې لای مړه ول فائدتي ولنا اخلي نبی اسلام مفهوم دا سلند لیکلم دی وی چې دا خو مردار ده وی خوراک نه سرمن نه خو غسل شي کنه دای مفهوم دی کنه حدیث الفاظ به بدلی تاسو ګورئ كم زي كيوم دلتا أن النبي صلى الله عليه وسلم مر بشاة لميمونة فقال هل انتفعتم بإهابها فقيل إنها ميتة فقال إنما حرم من الميتة الله حرام كره ده ميتة مردارين أكلها خوراك حرام كره وإن كان جلد ما لا يأكل لحمه لا يطهر بالدباغ اچھا جی حدیث خبر دغه من ختم شوخه راځي ايما اهاب دبغ فقط طهر طهرا وهو بعمومه دا حدیث د خپل عموم په وجه حجت دی على مالک امام مالک رحم الله په خلاف کی فی جلد المیتة چغوی د مرداري سرمن نه پاکیږي مو خو مطلق ویل دی پوهه شوري په کنه هغه د بار دلیل ما ویلو هغه د بار دلیل داري نبی علیہ السلام فرمای لا تنتفعوا من المیتة بإهاب تاسو فیدنه شیخ استله د مردارنا بإهاب سرمنی سراغي سره سکه جواب اهاب ویلې کنه یار اهاب خواغه سرمنی ته وی چې د بغت نه ورکړل شوی موږ سوایو چې د بغت ورکی نه دواړه بیل شوه موږ یې پاک ال دې چې د بغت ورکړې شي نو حدیث کې چې کوم راغلی نه فد نشي دا کله دی د بغت نه ورکړل شوی او ولا يعارض او معارض نه جوړیږي د دې حدیث سره یا د حدیث معارض نه جوړیږي بنهي الوارد دا غنه سره چې کوم وارد دی کما نه چې وارد ده عن الانتفاع من الميتة د نفي حاصل ولنا نفي حاصل ول د مردارنا اغه کما نه وارد ده غي کې کنه د حدیث دغه معارض نه دی ولې نه دی او حدیث کوم دی او قول الله السلام لا تنتفعوا تاسو په دې مطلب پوه شولې دا کوم حدیث موږ ذکر کړلو دا معارض نه دی دا حدیث کوم چې امام مالک ذکر کړی دی او پاغي کې نه وارد ده د نفي حاصل ولنا ولې نه دی التيهاب دی وزن باغي کې سره بعد د باغت یادو ولا يعارض دا حدیث معارض نه دی بالنهي دا غنه سره چې کوم وارد ده د فیدی حاصل ول د مرداري په باره کې هغه نه هدایت او قول علیه السلام لا تنتفعوا من الميتة بإهاب لأنه ولمعارض نه دی وجه اسم لغیر المدبوغ اهاب لیکيږي نوم دې د هغه شي چې هغه ته د باغت لانی ورکړل شوی ټول پوي شو کنه په تاسو امام شافعي رحم الله دلیل هغه مرای دا هغه رای دا چې سپی سرمن هم نه پاکيږي او دا هغه دلیل سره سپی قیاس کوي بچا خنزیر معنی علت مشترکه نجس العين حکم دا هغه سرمن د باغت سره نه پاکيږي د خنزیر د سپی هم نه پاکيږي وحجتنا للشافعي
دا زمونږ دلیل حجت دی د امام شافعي، دا زمونږ حدیث د امام شافعي رحم الله په خلاف باندې، ځکه دا عام دی ټولو ته شامل دی. باقي استثناء د خنزیر راغلی دا اعتبار شو نجس العين دی فإنه رجس، نو د سپي خو نه ده راغلی. او دا حجت دی د امام شافعي رحم الله په خلاف. هغه څه وایي فی جلد الکلب، په څرمن د سپي په باره کې چې څرمن د سپي هم نه پاکیږي وليس الکلب. او هغه دلیل دا دی چې دا کلب نجس العين دی، دا ویلو کنه. تاسو لږ بر وګورئ، موږ وایو دا قیاس ټیک نه دی، ځکه علت مشترکه چې تا کوم جوړ کړی دی هغه ټیک نه دی. اصل کې اعتراض په وصف باندې کوو، وصف دې صحیح نه دی، نو حکم هم دې صحیح نه دی. علت مشترکه څوک جوړ کړی او نجس العين، دا علت په مقیس علیه کې خنزیر کې خوشته دی، خو دا علت په سپي کې نشته دی. وجه سره تاسو لږ بر وګورئ. اصل کې نجس العين هغه چې دا غینه یو طریقې سره هم فایده نشي اخیستلی، یو طریقې سره هم تر څو چې ضرورت نه بیخ شوی. او سپینه خو فایده اخیستلی شي کنه، اخکار د باره ساتلی شي، د ګډو بزو غواګانو وخانو رمه پې ساتي بیا هم سپی ساتلی شي. دوه د کور حفاظت پې کې بیا هم سپی ساتلی شي. درې د پټي حفاظت پې کې، د باغ حفاظت پې کې بیا هم سپی ساتلی شي. څلور دا څلور وړه سپي چې دي، دا څلور وړه که دا اخلي او خرڅیم جایز ده، او که دا چا ساتلی وو په رښتې هغه کور ته نه راځي کوم کې چې سپي هغه دا نه یادوي، دې کې دا منع هم نشته. رسوي که نه یو سپی دی چې هغه منع دی، خرڅول اخیستل هم منع دي، هغه شوقیانه سپی چې خلک یې ساتي. نه دغه سپی که څوک اخلي خرڅوي دا منع دي. اگر چې نفس خرڅول جایز دي، خو که تا ته پته وه دا څوک یېلي شوقیانه یېلي نو بیا خرڅول مکروه دي. اگر چې جایز دي ځکه بې نفسي پیله ته اخیستلی شي، حفاظت دپاره ګرځولی شي. آلات معصیت دي ته وایي، دې باندې ما یو کلپ کړی دی، آلات د معصیت خرڅول څنګه دي؟ شپږ صورتونه دي، دوه د علت، درې د علت دي او درې د تسبب دي، سبب. پرېږدې دا خبرې. نو لنډه دا ده نجس العين شي هغه چې د هغې نه فایده حاصلول په یو صورت کې هم ټیک نه وي. د سپي نه خو ټیک ده، نه پته ولګېده د سپي نجس العين نه دی، نو علت په سپي کې نه دی موجود، د خنزیر والا حکم څنګه لګې؟ باقي خنزیر نم کله فایده اخیستلی شي، خو چې کله ضرورت پېښ شي هغه به ضروریات چې دي که نه، هغه د شریعت د احکاماتو نه مستثنا یې څه خبره نه وي. لکه پخوا به داسې وه چې کوم ځای به دې خوږ شو ګنډلو به د سپي دغه د سرمه څه ورته وایي ویښته نه غیر به نه ګنډل شو، څه ورته وایي د خنزیر سرمن نه، د عامه که سپلۍ مفلو خبره به. نن سبا هغه هم هغې ته هم ضرورت نشته. نن سبا حضرت لیکلي فقه البیوع کې که بل کوم کتاب کې چې ضرورت نشته، سره وتې دي جایز چې کار پې کېږي. راځئ بهرحال نفس مسله باندې پوه شئ. موږ بل طرف ته پکې لاړو، هغه سپی قیاس کړی و چا باندې؟ خنزیر باندې. او وجه څه ویلې وه؟ نجس العين دی. نه جواب وليس الكلب نجس العين، نجس العين نه دی. الله تعالی ته نه ګوري انه ينتفع به، نفع حاصلېږي په سپي باندې حراستن د پاره د حفاظت، که د کور کې، که د ګړو بزو کې، که د پټي کې، و استیادن او څلورم نمبر د ښکار د پاره فایده حاصلولی شي. نو دا خو نجس العين نشو. بخلاف الخنزیر چې دی لأنه نجس العين دی، اذ الحاء في قوله تعالى، الله تعالی په دې قول کې چې دا ها ضمیر راغلی فإنه دا چا ته راجع دی؟ حقیقت کې دا خنزیر ته راجع دی. ښه حرمت علیکم المیتة والدم، څنګه دی آیات؟ آیات لاندې کوم کې ذکر کړی که نه دی؟ میتة والدم والخنزیر. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم إلا يكون ميتة أو دما مسفونا أو لحم خنزير فإنه سلب دق تراجي ذيك نمنسلب دي أولي إليهم دق خنزير لقربه زكاة أو تنزدي دي خانو تاخو استثناء کې د انسان غوخه د انسان سره منم ذکر کړي و دا ویلو کنه هغه ولي نه پاکيږي. جواب او حرمت الانتفاع باجزاء الادمي چې ده لکرامته ځکه هغه تعالی عزت ورکړي احترام ورکړي دي نو فخرجات د دوړو وتل اما دا غسنه هغه حدیث نه کوم چې موږ روایت کړي غنه دا وتل نو انسان نه پیدا نشي خسلخه د زنانه ویخته خرڅي یا ماشومان ګرځي ویخته خلی دا نه د جایز هر سره روان د مسله کو دغه شان خلق
او خپل وزو په بل باندې خرڅي وینه خرڅول هم ټیک نه دي ضرورت په وخت کې چاله ورکې ټیک ده خرڅولې بهر حال ټیک نه دي او کله چا ضرورت یې وخلی هغه نه ګناهګاریږي خدا څوک خرڅي د بهر حال ګناهګاریږي به ګورده څنګه د ګورده خرڅولې شي کنه ګورده بل ته ورکولې شي کنه نو په دې باندې یو کلیپ کړي دی پیوانکاری چې د انساني اعضاء نو به کچرته موقع ووا به ورې ورکه دا ځای نه دی دا د حضرت بحث مسلې دي تم دې ته ورسېدلو اوس راته تعریف د دباغت وګړه د دباغت چاته ویلې کې تاسو لږ بر وګوري کتاب کې لن تعریف کړي دی سرمنه کې بدبو وي فساد وي نو کله چې ته د سرمنه نه بدبوي او فساد لري کې بس دا دباغت شو کغه نور ته کېری ته لري کې او کاغه په خاورو کې په خپل کومه طریقې را په طریقې ته لري کې او څه کیمیکل ور سره ولګي ولري کې بهر حال څه شولا پاکه خودم رزهن کې کېنوي د باغت بدو قسمه ده یا درې کیږي یو د باغت په دوايي سره دی کیمیکل دته د باغت حقيقي وي یو د باغت چې هغه بنور دی او یو د باغت په خاورو دی تشمیس او بل د خاور والدي دواړو د څنو وي حکمیه د باغت حقيقيه او د باغت حکمیه نو سی حکم باوري د باغت حقيقيه کې د ټولو اتفاق دی کشري وبري په واچولې کنه وبا څه وبري په واچولې د نجاست دوباره عود نه کوي نه راځي وبو سرم پاک دی او د بل کې امام صاحب نه دوه روایت دي د حکم کې چې وبو د په واچولې د نجاست واپس عود کوي کنه دوه روایت دي خراجي حداد علامه شمی وي چې عود نه کوي نو اوس به کامل د باغت د تاسو ماته لګو ګوري کامل د باغت تعریف فقهاو داسې کړي دي چې ته کې وبو واچې کنه نجاست دوباره نه راځي دا کامل د باغت دی ورسېدې یو مسله رانه رني شيخه اوس استوا وري نجس خټه نه خلق منګي جوړ کی اپاغي کې وبا چول وب دي استعمال ول او دس کول غسل ته کول سکل به جایز کنه نه جایز دي وجه اصل کې ان شاء الله موږ لان قریب را روانه ده د پاکوالي مختلف صورتونه دي ښا پاکوالي تقریبا نه هله صورتونه دي ګوره پاکوالي او صورت د باغت دی داله د باغت سره شی پاکيږي د پاکوالي او صورت غسل لوینځه او په واړه وغه پاک شي د پاکوالي او صورت مسح ده پورا ده یا د وسپنې کوم شی د شیشه ده هغه باندې مسح کا لمده کبړه پیراکه پاکيږي دغه یو صورت فرق دی منی ده وې مګ یو بل سره غي سره پاکيږي د بغت یو صورت جفاف د ازمکه د وچ شي پاکيږي د براله راشي یو پکې پور منی سیزل دی یو شی پور وسی زلکه سبه کی اچ به ایرشی ر پاکي دلتم د منګي چې جوړ شي د غنده خټینا ناغه به پور سیزي خلک هغه سره غ نجاست دغه نه ختم شي پوه شولې کنه او ته ګورې ندام صحیح شول چې منګي دی او منګي ځکه یادوم چې منګي په سیټه پیډې دي او څنګه دی منګي مدري دي نرم لامي ماتوینا د جلاله وبو خوږی دی او منګي مدري دي نرم لامي ماتوینا او دا باران والا منګي بسوا منګي کوس کړه لمدي زل په راسن وهله تاسو دیني په کې دا مونږ کتلی باقاعده او د خنداش نشوه ویل یاره باران دغه سیوي وګوره ثم ما به هغه شی يمنو توجهي چې هغه منکي انتنا بدبوي والفساد او فساد فهو دباغون د بدباغت وي وان كان تشميسا اگر که تشميس دې ته د باغت حکمي وي او تتريبا یا په خاور باندې اما کې تشميس معنی انور باندې تدریب خاور باندې دا دوار د باغت حکمي دي ولي باقي غير قاعده لان المقصود يحصل به ذکر مقصود حاصليږي په تشمیس او تدریب معنی هم او هر غشي چې باغی مقصود حاصليږي بس بل شبکه شرط نه خبره ختمه فلا معنى لاشتراط غيره بل شبکه هیڅ معنی نشته چې شرط شبکه بل شی د باغت د بارا فما ما يطهر تاسو لګ متوجه شي وسی وقاعده بیانې د کوم حیوان د خنزیر نه علاوه زموږ د حنا فرایده کنه د خنزیر نه علاوه چې څومره حیوانات دي د اغوت سرمن چون کې د باغت سره پاکيږي کنه نو قاعده د کوم شي سرمن چې د باغت سره پاکيږي د اغي سرمن پاکيږي په شرعي ذبحهم شرعي طریقې ذبح وکړو رګونه کټ کا اگر چې خر دی اگر چې زمری دی اگر چې سپې دی شرعي طریقې ذبح کا سرمن پاک شولا وای شولې پی
دا بس فقط یو روایت دی عمده صحیح ده راجح ده راجح و تعالی وی چې مقابله کې بلی په داسې وایي چې عمده قشان مسله ده قاعده ثم ما يطهر بیا هغه شی چې پاکیږي سرمن دغه د باغت سره يطهر پاکیږي بالزکات شری ذبح سرم وجه سره د باغت سره دغه نه بدبیل لري کیږي کنه نو شری ذبح سره مغه نجس وینه تلاړ شي سرمن خپل پاک شي لانه يعملوا د شری ذبح شدا د عمل کوي اعتراض نه جواب هم نشاله کوي عملو خود مزګر صيغه د زکات خو مخ کې تیر شو مؤنث ته جواب په معنا د ذبح دی ښا لانه ذبح شدا يعملوا عمل کوي عملت دباغ عمل د باغت کوي کنه في ازاله الرطوبات النجسه په دې مسله کې چې رضایل کوي اگر رطوبات الوندواله نجس لوندواله کم تری چې بکی نجسه لګ بروګری اوس یو بل مسله د شرعي ذبح سره غوخه پاکیږي کنه لکه د خر غوخه پاکیږي کنه سپي غوخه پاکیږي کنه ویا وغم پاکیږي معنی د خوراک د برانه یاد یار پاکیږي معنی دا جب کې د سپي غوخه یې په بشري طریقه ذبح شوی یا د خره نو مونږ کیږي پاکیدو دا مطلب دی یار سپي غوخه دی خوراک کړي د خره غوخه او د غیر بر مونږ کې بل ځای نشته مونږ کیږي قبل زیم کیږي خدای له چې بشري طریقه معنی ذبح شوی تاسو رسي دلته سوي دي ته لګو ګورئ وکذالک دغه شان پاکیږي لحم د هر یو حیوان په ذبح سره او هو صحیح صاحب د هدايه وای دا سید خو دا صاحب د هدايه صحیح نه دی صحیح دا کنه چې غوخه نه پاکیږي صاحب د هدايه کوم صحیح دی دا نه دی صحیح ښه راجح هدار موږ په استفتام لیکلي و ان لم يكن ماكولا دا اگر ک ماکول نه د خوراک نه لکه سپي وغیرہ راځي حكم بعض اجزاء الحيوانات التي قد تقوا في الماء تاسو لګو ګورئ د حیواناتو اجزا دي چې اوبو کې وغورځيږي مسله د اوبو روانه د اوبو سره نه پاکيږي کنه ټول برګوري ټول د مرداري ویخته چي دی یو او د مرداري اډو کې چي دی دوا دا دواړه پاک دي معنی کې اوبو کې وغورځيږي اوبو سره پليتيږي نه ها که یختو باندې نجاستو یا اډو کې معنی څه نجاست ورود دی اوبو کې وغورځیدل خو به بیل مسله ده نجاست د وجنوب نجاست شولې نو ما قلیلی دی او غیر جاری دی او باغی کې د غیر ماکول اللحم حیوانات ویختول ویدل او یا پکې اډو کې اول ویدلو نو سباق نه کوي وجه دا ناپاک وینا نو ولی نه ناپاک خواغه شي کنه چاغي کې حیات ژوند پکې حایل وي او مرګ سره بغه ناپاک شي او ویخته او اډو کې ژوند سره حایل وینا دغه وجه رسو کې کټکی خوګیږم نه وګوره وشعر المیتتی ویخته د مرداری او عظمها اډو کې طاهر پاک دی امام شافعی رحم الله وی نجسون دا خو نجس څنګه ته پاک وي دغه دلیل دار دا د مرداری اجزا دي دا د مرداری او کل مردار دی نو جز بهم تی لکه جز حکم د کلی لانه من ازای المیتتی او هغه خو نجس نو دام نجس ولنا من د بار دلیل ان ولا حیات فیهما دا استحسان دی ښا دغه حیات نشته او وما لا تحل والحیات لا يحله الموت خبره مې کړې و کوم شي کې چې حیلولت نه کوي ژوند موت هم پکې نه کوي او نجاست اصل کې چا په وجه راځي موت په وجه ولهذا دغه وجه لا يتعلم بقطعهما درد نه محسوسيږي د دې پکټ کولو څوک درد نه محسوسي د دې پکټ کولو فلا داړو کې او اتو ته ویختخه فلا يحلهم الموت دې وجنا دې ندیو کې داخلي کې نه موت اذ الموت زوال الحیات موت چاته ویل کېږي ژوند ختمول او دې کو ژوند شته نه موت به کې سره شي پوهه شریبي وشعر الانسان او دغه شان د انسان ویخته او د انسان اډو کې هم پاک دی او بو کې وګرځيږي او ور سره نه پاکيږي نه څوک جب کې واچي هغه مخ کې سرم او مونږ کېږي کار څومره ډیری د مردار هغه نو ویخته د انسان او اډو کې د انسان هم طاهر دی امام شافعی رحم الله وی نجسون دا خو نجس دی دلیل لغره بار دلیل دا چې کوم شي نه فائدہ نشي اخیستل کنه هغه نجسي د انسان د ویختونه هم نشي او دغه شان د انسان د اډو کې هم نشي لانه لا ينتفع به ځکه نه نفع نه حاصلېږي د سره ولا يجوز بيع هم نه جایز موږ اصل کې قاعده ته الټه وي قاعده دا ده
چې د کوم شي نه فایده اخیستلی شي خرڅول جایز دي، خدا نه د ضروري شي کوم شي خرڅول جایز دي نو هغې نه فایده هغه خوړلی هم شي خامخا، داسې نه ده. بل څه کې فایده پکې حاصلېږي نو لکه خاوره چې ده هغه نجسه ده نه ده، حالانکې فایده ترې نه شي اخیستلی. لکه خاوره یادو مخکې ویلو یعنې خوړلی نه شي داسې ووایه. ولنا ان عدم الانتفاع برحال دا زمونږ دپاره صحیح دلیل هم دلته ذکر دی چې دا نفع د انسان د ویښتو اډوکو نه ځکه نه شي اخیستلی چې د انسان الله مکرم پیدا کړی دی او که ته د اعضاو نه ته نفع اخلي دا د هغې بې حرمتي ده، بې اکرامي ده، دا وجه ده. دا مطلب نه چې نجاست دی. لنډه دا ده یو شي نه چې نفع نه شي اخیستلی دوه وجې. څه وجې؟ یو خو دا ده چې هغه شی د نفع والی نه، او دویمه وجه هغه دا چې شی مکرمي یا داسې ووایه شي نه چې نفع نه شي اخیستلی دوه وجې. یو دا چې نجاستي پکې ځکه ته نفع نه شي اخیستلی. که دا خبره لږه شان اوږده کړو بس لږ وګوته کېدی. د کوم شي نه نفع نه شي اخیستلی دوه قسمه یې هغه. اول چې هغې کې د سره نفع یي نه، دې ته ویلی کېږي مال غیر متقوم عرفا. دویم نمبر هغه شی چې د هغې نه نفع نه شي اخیستلی شرعا، هغې ته ویلی کېږي مال غیر متقوم شرعا. بیا د دې دوه صورته دي. یو ځکه چې نجس دی ځکه دې نفع نه شي اخیستلی، نور نفع ممکنه ده تی خو شرعا یې ته نه شي ځکه نجس دی. او دویم د کرامت د وجې چې نفع نه شي اخیستلی. نو یو هغه شی دی چې بیخي نفع ممکنه نه ده، دویم هغه دی چې ممکنه ده خو شرعا یې ته نه شي اخیستلی ځکه نجس دی. دریم نفع ته ممکنه ده شرعا یې ته ځکه نه شي اخیستلی چې کرامت پکې دی. لکه دا ان عدم الانتفاع والبيع لكرامته فلا يدل دلالت نه کوي په نجاست باندې. ان لما مر ان الحرمه اذا كانت بطريق الكرامه لا تكون دا نوی به نشانی د نجاست. برحال منګه د سرمنی د دباغت مسله وکړه نو که څوک د سرمنی کوټ اچي ټوپۍ اچي څپلۍ وغیره چې ټول جایز دي ښه، ځکه چې دې ته دباغت ورکړلی شوي ته تا ته څه بده ده، ځکه بغیر د دباغته دې پیدا اخیستلی نه شي. نو دا څه بغیر داسې وایه بغیر د دباغته دې څه جوړېدی نه شي. نو دا څه ته جوړ شوي معلومیږي دباغت ورته ورکړی شوی دی، خوند یې در نه کو. څنګه بغیر د دباغته ته څه جوړېږي ځکه نه چې دباغت چې ورکړلی شي بدبی ته ختم شي، فساد ته ختم شي. او چې څه ته جوړوي که نه نو هغې کې فساد او بدبي ختموي او ولې ته جوړوي. ورسېدی تاسو بیا مسلمات وروسته تپوس کوئ، هغه ډېره عامه مسله یي ډایرکټ یې کوئ. مسله شته چا لکه برونه یې وویل چې لکه سمندر اوبه هم خلک فلټر کوي، دا به هم ناجایز وي. نو ما ورته ویل یار که خدای غر کړي نو خو پاک وي، موږ خو نجس یو به یادوو چې فلټر یې کړي. دا هم مسلې موږ نه پاتې شي څه ذهن کې خو نشته. وایي ګورئ